په زوره زوره مې وباسي خلک، په زوره زوره مې وباسي خلک، له خپله کوره مې وباسي خلک، په زوره زوره مې وباسي خلک، له خپله کوره مې وباسي خلک. زه په سازونو په سندرو ژوندې د داسې شوره مې وباسي خلک چې مې په سخته کې په کار رانغې، چې مې په سخته کې په کار رانغې، ځکه په خوله مې نوم د یار رانغې، چې مې په سخته کې په کار رانغې، ځکه په خوله مې نوم د یار رانغې. په دنګو دنګو غرونو وختمه، خو یو سمې مې ستا په لار رانغې، په دنګو دنګو غرونو وختمه، خو یو سمې مې ستا په لار رانغې. او داسې د کومې بلا لاندې ومه سالار صاحب، داسې د کومې بلا لاندې ومه زما په چغو چې سرکار رانغې، داسې د کومې بلا لاندې ومه زما په چغو چې سرکار رانغې. د بېننګۍ دا لوی ثبوت دی که نه، په خپله خاوره مو اختیار رانغې. د بېننګۍ مننه، د بېننګۍ دا لوی ثبوت دی که نه، په خپله خاوره مو اختیار رانغې. او تا د هوس لپاره مینه وکړه، تا د هوس لپاره مینه وکړه، ځکه د سترګو کې خمار رانغې. مننه. نه په زوړ دی نه په ځوان دی، نه په زوړ دی نه په ځوان دی، په رښتیا مرګ پهلوان دی. زما سترګې پې خوږېږي، دا سړی د چا په شان دی. نه په زوړ دی نه په ځوان دی، په رښتیا مرګ پهلوان دی. زما سترګې پې خوږېږي، دا سړی د چا په شان دی. اخري دیدنې وکړه، ستا نیازک ستا نه روان دی. او څنګه چې یم ستا صیبه، مننه، څنګه چې یم ستا صیبه، داسې شه زما صیبه، لږې خوره خو تلې خوره، دا مې وي بابا صیبه. او زما د مور د خولې خبره چې خپل کړي په ما راړئ، راشه د کاکا صیبه، خپل کړي په ما راړئ، راشه د کاکا صیبه. خدای که وایي څه غواړئ، غواړم به تې تا صیبه، بس ته نیازک خان شه ته پاتې د دنیا صیبه. او څوک شپه ده نو څوک بېدمه د ماسکو خپې سي، زما خیال دی که نه، کم ځای ناست دی، مازه د ګوټ تا کار مه کوه، راځه را میدان ته شه لږه. څوک بېدمه بې مزې ځي، څوک بېدمه بې مزې ځي، چې په لار د میکدې ځي، نوم د تلو په خوله وانخلې، ګنې ساه مې درپسې ځي. څوک بېدمه بې مزې ځي، چې په لار د میکدې ځي، نوم د تلو په خوله وانخلې، ګنې ساه مې درپسې ځي. اول حق دې د خور ورکړي، بیا په لور دې د کعبې ځي. اول حق دې د خور ورکړي، بیا په لور دې د کعبې ځي. تاسو ځای په اټک واوړئ، زما خپې تر مارګلې ځي. تاسو ځای په اټک واوړئ، زما خپې تر مارګلې ځي. څوک د زړه له درده جاړي، په دې لاره څوک د شپې ځي. څوک د زړه له درده جاړي، په دې لاره څوک د شپې ځي. په دې دومره لوی مخلوق کې یو نیازک په ستا پخلی ځي. په دې دومره لوی مخلوق کې یو نیازک په ستا پخلی ځي. دغه بلورو دا غزل ما ډېر تکرار کړی دی، او د دې ملګري زه وایم چې دا ملګري زه خفه نه کړم. دغه غزل مونږ ډېر ځای ویلې دی، نه ویلې مو دی که نه، ښه دغه به ووایم. دغه یو څو شعرونه اعظمه چې هغه ښکلې په لار پاتې نه شو، زما چې هغه ښکلې په لار پاتې نه شو، زما په هیڅ چا اعتبار پاتې نه شو. چې هغه ښکلې په لار پاتې نه شو، زما په هیڅ چا اعتبار پاتې نه شو. ستا خو هم له مخې ری وچڼې دی، زما هم زړه ګوره یار پاتې نه شو. ستا خو هم له مخې ری وچڼې دی، زما هم زړه ګوره یار پاتې نه شو. په مونږه څه داسې بلا شوې ده، په مونږه څه داسې بلا شوې ده، چې یو سړی هم د کار پاتې نه شو. په مونږه څه داسې بلا شوې ده، چې یو سړی هم د کار پاتې نه شو. تاسو په جنګ کې ګټې پورته کړلې، زما په امن کې پلار پاتې نه شو. تاسو مننه، تاسو په جنګ کې ګټې پورته کړلې، زما په امن کې پلار پاتې نه شو. ما وی ناروغه بشي ور بشمه، ما ویل ناروغه بشي ور بشمه، خو هغه ښکلی بیمار پاتې نه شو. ما وی ناروغه بشي ور بشمه،
خو هغه خپلې بیمار پاتې نه شو، هر چا په خپله خوا سړه سړه کړه، پېښور هغسې ښار پاتې نه شو. دغه څو شعر د دغې ملګري په رغه باندې، خو که دغه غزل مونږ ډېر زیات ویلی دی، که ملګري بیا بیا اوري نو ما دې وبخي او دغه دې ناستو ملګرو ته ډالۍ چې ما به د هر چا نه ګټل بلوري، ما به د هر چا نه ګټل بلوري، خو یو پتا به مې بیلل بلوري. د هغې وخت نه زه مین یم پتا، د هغې وخت نه زه مین یم پتا، دواړو یو ځای چې به کول بلوري. ستا د دې ډکې خولې خندا لپاره ما به په قص پتا بیلل بلوري. ستا مننه ستا د دې ډکې خولې خندا لپاره ما به په قص پتا بیلل بلوري. څنګ په بانه به رانږدې شوې راته، ما چې به کله شمارول بلوري. ستا نه به هېر وي ما ته یاد دي ګرانه، تا به جړل تا به غوښتل بلوري. نن مې په ډېره موده پس ولیدو، نن مې په ډېره موده پس ولیدو، چا چې به ما نه پټول بلوري. چې بلورای راښکاره شو اشنا، ما به د لرې نه ویشتل بلوري. چې بلورایا راښکاره شو اشنا، ما به د لرې نه ویشتل بلوري. چې به خفه شو منیازه کستانه، تا به په روغه کې راوړل بلوري. تېره ورځ یو ځای کې مشاعره وه، څنګه چې دا ملګري خبرې کوي نو ما ته د صاحب شاه صابر صاحب هغه شعرونه را په یاد شوله. لالا او لالا واوره، دغه شانته کې شعرونه مونږه ملګرو شعرونه ویل او زه هغه شانته کې یو طرف ته ناست وم، خو هغه ځای کې ډېر زیات شور جوړ و. نو ما وی چې دا ملګري څومره د لرې لرې نه راغلي دي. دا مشاعره د دغې دپاره را جوړه ده چې ملګري یو بل واوري که نه. نو صاحب شاه صابر صاحب هغه شعرونه خدای خبر چې په هره حواله باندې یا د مشرانو ته متل یادېدو او شکر دې مونږ ته هغه شعر یادېږي. نو ما ویل چې د صاحب شاه صابر صاحب هغه شعرونه دي چې په غزل او په سندره نه پوهیږي، په غزل او په سندره نه پوهیږي، یار د سره په خبره نه پوهیږي. ما ته وایي چې زما په رضا ګرځه، پویوم یې خو کاپره نه پوهیږي. داسې چلو چې مونږ په دې باندې وختیم باز وکړو. خو د دغې ټولو نه وړومبې خپل ګران ملګري عمران له د واده مبارکي ورکوم. خدای دې ولې دغه نوي ژوند بختور کړي او خوشحاله یم چې په دغې شینډا کې دومره ښکلې غونډه را جوړه کړې ده. په سخاکوټ کې خلک ډېر ودونه کوي، بلا بلا خانان دلته ژوند کوي. عمران یوازینی هغه هلک دی چې انتهایي غریب دی خو مخلصه ډېر دی، ځکه ولې د بنیر نه ملګري راغلي دي، د دیر نه وله راغلي دي، د سوات نه وله راغلي، د پېښور نه راغلي، د اشنغر نه راغلي، د صوابۍ نه راغلي. دا د دغه اخلاص دی چې دغه ملګري را روان کړي دي او دلته په شین ډاګ کې کېنولي دي. نو خدای دې وکړي چې د عمران په شان کې ملګري پیدا شي چې د هر ځای نه ول ملګري راشي. یو ډاکټر و، هغه مې خواله راغلی و، نو ما ته وی چې غزل راته ووایه. جهان ما ورته ستا غوندې په ترنم کې غزل ووایي. چې کله مې ورته غزل ووایي نو ما ته وی چې نیازه خانه داسې نه هغه بل چانته کې غزل ووایه. ما وی خدای دې تباه که زما دې مری وچکړه، خو اول به دې راته ویلي چې هغسې مې درته ویلې وي. بس خبره ختمه کلیواله.